کابل نیوز ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه ونی کې هله په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازي دفتر یا یو نماوي چې دا ځل به په د افغانستان په ټاکنو کې هیڅ بهرنی لاسوهنه نه کیږي او د دې ترڅنګ به دوی له دغه ټاکنو د پروسس څارنه هم نه کوي. ملګرو ملتونو استازي یانکوویچ امنیتی ستونزې هغه ننګونې ولا وګڼلې چې د انتخاباتو په وړاندې پرتې دي. خو د افغان امنیتي ځواکونو چمتووالی ته اشاره وکړله او ویې ویلې چې د افغان امنیتي ځواکونو چمتووالی ښیي چې دا ځل به په ټاکنو کې د 2009 کال د ټاکنو پر پرتله باندې ډېر خلک ګډون وکړي. دا چې د بهرنیانو د لاسوهنې شونتیا څومره لیدل کېږي که بهرنیان په دغو ټاکنو کې لاسوهنه وکړي د ټاکنو مشروعیت څومره تر پوښتنې لاندې راځي او څومره ستونزې ایجادولی شي. دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو ډاډ د افغانستان خلکو لپاره او د افغانستان د خلکو باور څومره په ټاکنو باندې زیاتولی شي او تر کومه بریده پورې به خلک په ټاکنو کې ګډون وکړي. دا او دې ته ورته نور مسایل په ننی بحث کې د یونما یا د ملګرو ملتونو د استازي دفتر له ویاند ښاغلي نظیف الله سالارزي صاحب سره څېړمه او په دې اړوند باندې مې دغې څخه دا پوښتنې مطرح کړو. سالارزي صاحب، ډېر ښه راغلاست. د بهرنیو لاسوهنو شونتیا څومره لیدل کېږي په راتلونکو ټاکنو کې؟ مننه. په لومړي سر کې ستاسو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. د سوال ستاسو د پوښتنې په ځواب کې باید وویل شي چې هېڅ هم یعنی د هېڅ د لاسوهنې مسله مطرح نه ده او هېڅ په دې اړه کوم تصمیم موجود نه دی د کوم خوا او هېڅوک په دې کې به مداخله نه کوي. تاسو ته معلومه ده چې د سږ کال ټول ټاکنې چې یو ورځ وروسته به ترسره شي دا هغه ټاکنې دي چې د افغانانو په مشرۍ باندې تقریبا ټولې برنامې پیل شوي دي. د برنامو مدیریت د افغانانو په اړه باندې و. د چارو ټول اصلي خاوندان خپل افغانانو او څه هغه ضرورت چې یعنې د مدیریت او د تنظیم او د پلان او د هر څه د نظره دا ټول خپل افغانانو کړي دي. د ملګرو ملتونو نقش هم د تیر ځل په پرتله توپیر درلودو او لري چې په دې کې به صرف زموږ نقش د یو ملاتړي په توګه باندې به وي او ملاتړ هم په هغه برخو کې چې تخنیکي مرستو ته ضرورت وي او د افغانستان د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون یا هم د نورو ټول ټاکنو ادارو لخوا چې غوښتنې وشي په هغه برخو کې باید ورته مرستې برابرې شي او په همدې یاد کې زموږ نقش یعنی محدود تر همدې بریده پورې دی. نور د ټول ټاکنو ټول مسؤلیت خپل یعنی په 2009 ټاکنو کې تاسو برجسته نقش لرئ او دا د دې سبب شو چې په ټاکنو کې بهرنۍ لاسوهنه وشي؟ نه، دا د خپله د هغه سفر برخه وه چې افغانستان تقریبا د 12 کاله مخکې د هغه نه ډېر پیل کړی و چې او تمه هم همدا وه د ډېر اوله نه چې په پای کې به د چارو مسؤلیت په کامل ډول باندې خپل افغانانو ته سپارل کېږي چې یوه نمونه خپله د ټول ټاکنو په مخ کې وړل دي چې دا ځل افغانانو په خپله شروع کړي دي ټولو برخو کې بیا هم زموږ یو نقش د ملاتړ په صفت باندې. تاسو ویلي چې هېڅ بهرنی لوری به په ټاکنو کې مداخله ونه کړي. دا چې اوس تاسو دلایل ورته وړاندې کړل چې پروسه ټوله د افغانانو په لاس کې ده، نو د دې امکان نشته چې بهرني لوری دې وکولی شي چې په ټاکنو کې مداخله وکړي. اما فکر کوئ چې بهرني لوری به دا نیت هم نه لري چې په ټاکنو کې د مداخله ونه کړي؟ ګورئ، ځانګړی استاد پرون په خپل کانفرنس کې یو خبره واضح کړه چې هغه په دې وروستیو کې تقریبا دوه هفتې یا تقریبا درې هفتې مخکې د امنیت شورا ته یو د افغانستان په اړه باندې د افغانستان د وضعیت په اړه باندې یو ګزارش وړاندې کړو. په هغه کې یو څه چې ډېر اساسي او برجسته و هغه دا و چې نړیواله ټولنه د افغانستان څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکوي او د افغانانو سره به د راتلونکي کلونو دپاره هم د دوه ملاتړ او ژمنې چې کومې کړي د افغانستان ته به دوام ورکوي. تر کوم ځای پورې چې د کوم مسایل په دې ناسته کې یا غونډه کې بحث شوي وو نور به پرېږدو. د ټول ټاکنو په اړه باندې ځانګړي استازي دا واضح کړه که تاسو څو میاشتې مخکې تللی وئ د امنیت شورا نه هم دا تپوس کړی وی چې د افغانستان د ټول ټاکنو په اړه باندې وضعیت د څه قرار دی. هغو ډېرو پوښتنې درلودې په دې اړه باندې.
چایا دا ټول ټاکنه په څه ډول تر سره شي، هغه کمی تیاریان شي چمتواله چې باید ورته وشي، دا په څه ډول دي؟ آیا ټول رای ورکوونکي به په دې وتوانېږي چې په دې بهیر کې ګډون وکړي؟ د ده په خوا کې خپله د دې نور اړخونه مثلا امنیتي مسایل، آیا دا به دا اجازه ورکړي چې خلک رای ورکول ته ورشي؟ د ښځو د ګډون مسله وه، د ثبت نام مسله، ولې دا ځل چې د درې هفتې مخکې ځانګړی استازی تللی و، تقریبا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د ټولو غړو دخوا یو خبره واضح وه چې هغو د افغانستان د ټول ټاکنو د خپلواکو ادارو کارونه ستایلي وو. ټولو په دې اعتراف کوو چې کمې چارې چې باید د ټول ټاکنو د ترسره کولو لپاره باید ترسره شوی وی، هغه ټول په سم لور باندې، په سمه لاره باندې ټول روان دي، او د ټول افغانستان د ټول ټاکنو په اړه باندې هیله او توقع رامنځته شوې وه د دې امنیت شورا د غړو هیوادونو په منځ کې. نو ځکه په ما مخکې هم ویل، بیا په تاکید کوم، دا د افغانانو په مشرۍ باندې پروسه ده، د مدیریت د افغانانو په غاړه باندې ده، د چارو اصلي خاوندان په دې کې افغانان دي. نو دلته سوال نه پیدا کېږي چې کوم بهرني یا بهرني هیواد یا هم بهرنیان په دې کې لاسوهنه وکړي. ما مخکې هم یعنی په تېرو ټاکنو کې په شکایتونو په کمیسیون کې چې کوم دوه بهرني غړي و، دا یې د لامل شوي و چې په ټاکنو کې بهرنیان لاسوهنه وکړي؟ نه، هغه بېله خبره وه، هغه د قانون غوښتنه وه په هغه وخت کې چې باید ماته د قانون غوښتنه وه چې دوه تنه بهرنیان، هغه هم د ملګرو ملتونو د ځانګړي د استازي خوا به معرفي کېدل، او په د ټول ټاکنو د شکایتو کمیسیون کې به سهم درلودو. ولې دا ځل تاسو د دې ټول ټاکنو یو توپیر، بل اساسي توپیر د تیرو سره دا دی چې دا ځل قانون موجود دی، د ټول ټاکنو قانون موجود دی، او د هغه په اساس باندې به دواړه دا مستقلې ادارې چې یو د ټول ټاکنو خپلواک کمیسیون دی او بل د شکایتونو کمیسیون دی، د په اساس به خپل کار په مخ وړي. هغه کړنلارې یا طرزالعملونه او مقررات چې دي، دا یې دا ځل واضح دي، د خپل منځ کې ډېر ښه همغږي لري د نورو هغه اړوند ادارو سره چې په ټول ټاکنو کې هغو برخه لري، مثلا د امنیتي ارګانونه شلو، د دو سره د دو هغه همغږي ښه ده، او ټولو تمه دا ده چې افغانانو کولای شي چې دا فرصت یو ورځ وروسته ولري او په ټول ټاکنو کې برخه واخلي. اوس تاسو شونتیا نه وینئ د بهرنۍ لاسوهنې که احیانا بهرنۍ مداخله کېږي، او بهرنۍ لاسوهنې کې په افغانانو کې دا پروسه څومره له ستونزو سره مواجه کولی شي؟ ما مخکې هم ویل، د دې سوال نه پیدا کېږي. تاسو مثلا په کومه برخه کې به فکر وکړي چې خلک بهرنیان په دې کې مداخله وکړي؟ وخت چې هر څه ټول په افغانانو به افغانانو سره دي، ټول خپل افغانان د مخکې هم ویل چې ټول هغه اړین چمتووالی کارونه ټول دای تر سره کړي دي، او آماده دي چې ټول ټاکنې په مخکې ولاړ شي. نو د دې سوال نه پیدا کېږي، د یو خانه او دویم هم د نړیوالې ټولنې لخوا اراده موجوده نه ده چې په دې ټول ټاکنو کې مداخله وشي. او د ده په خوا کې تاسو نړۍ ټول هیوادونه چې د افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې مرسته کوي، او د افغانانو سره هغه ښه او ژمن همکاران دي، د دو ټولو غوښتنه یو شی ده چې په افغانستان کې یو بااعتباره، رڼه او داسې انتخابات ترسره شي چې پایلې د افغانانو د نظریاتو او د رایو استازیتوب وکړي. او دغه ډاډ به اوس د ملګرو ملتونو دفتر تاسو چې ډاډ ورکوي افغانانو ته چې هېڅ بهرنۍ لاسوهنه شونې نه ده چې په دې انتخاباتو کې ترسره شي، دا خپله د خلکو باور په ټاکنو باندې څومره زیاتولی شي؟ یعنی فکر کوئ چې د خلکو ونډه به زیاته شي په دې ټاکنو کې نسبت 2009 ټاکنو؟ تاسو کو هر هغه څه چې په دې ټول ټاکنو کې د تقریبا د یو نیم کال رئیس د مخه شروع شوی د دې ټول ټاکنو لپاره، دته نظر واچوي په تر ډیره کچه به دا تاسو ته معلومه شي چې دا ټول ټاکنې د تیرو ټول ټاکنو په پرتله ښې دي. په څه معنی؟ مثلا د تخنیکي تیاریانې چې باید شوی وی، دا د وخت نه لپاره ترسره شوی دي. مثلا د رای ورکو د رای ورکونکو ثبت د ثبت نامو یا دغه چې تقریبا شاوخوا تقریبا 4 میلیونه نوي رای ورکونکو کارتونه ترلاسه کړه،
د دې په خوا کې خپل د کمپاینونو دغه وګوري کچه وګوري ته په لس هاو زره وګړو په افغانستان په بیلابیلو برخو کې په ښارونو کې په کلو انډو بانډو کې په دې کمپاینونو کې برخه واغستل. مثلا تقریبا په شورا ولایتي شوراګانو کې تاسو د ښځو د نوماندانو ښځو کچه په ده کې وګورئ چې واقعا د ستایل وړ ده. او د ده په خوا کې خپله مثلا د خپله د کاندیدانو چې په څه ډول باندې خپل کمپاینونه په تر اوسه پورې مخکې وړي دي او مثلا تقریبا د دوه نیم لکه شاوخوا وګړو ځانونه د ده لپاره ثبت نام کړي یا اعتبارنامې د کمیشن نه ترلاسه کړي دي چې د ټول ټاکنو د ورځې نه څارنه او کتنه ترسره کړي. دا ټول هغه اړخونه دي چې تاسو سره د یو شی په واضح باندې وایي چې دا ټول ټاکنې د تیرو ټول ټاکنو په پرتله باندې ښې دي او صحیح ده چې ممکن امنیت یا ننګونه وي په دې ټول ټاکنو کې. ولې افغان امنیتي ځواکونو ځان نه دا توانایي په دې تیرو تقریبا د یو کال راهیسې ډېر نه دا ښودلې ده چې کولای شي چې هغه د رای ورکونو مراکز په افغانستان کې امنیت له تامین کړي خوندي کړي تر څو چې بیا هم افغانانو کولای شي رای ورکړي. د بلې خوانه که تاسو د تیرو ټول ټاکنو سره دا فعلي ټول ټاکنې پرتله کې لیدل کېږي چې د افغان امنیتي ځواکونو شمیره تقریبا دوه چنده ډېره شوې ده او د ده په خوا کې کوم تجهیزات چې اوس لري په خوا یې نه درلودل. یعنې د هر لحاظ نه دا ټول ټاکنې په او تاسو امیدوار یاست چې ډېر خلک به ګډون پکې وکړي. تاسو د شرایطو تغییر مسله مطرح کړله. یوې بلې مسلې ته چې ویل کېږي چې 2009 ټول ټاکنو ته د ټول ټاکنو شرایط تغییر کړی دی، د خلکو پوهه لوړه شوې ده او همدغه سبب هم ده چې خلک نور غواړي چې د خپل کار په واسطه باندې خپل راتلونکی وټاکي. د انتخاباتو خپلواک کمیسیون هیله لري او امادګي لري چې لوو تر 2 میلیونو خلک به په دې ټاکنو کې اشتراک وکړي. فکر کوئ چې دا ونډه به دومره وي؟ ما تاسو د د ټول ټاکنو کې د خلکو د ګډون کچ ته نظر واچوي، شروع د تقریبا 4 میلیونه نوي کارتونه چې تودې شوې ده نه وکړي، چې دغه تقریبا 15% شاوخوا خزینه دي چې کارتونه ترلاسه کړي دي. تاسو به متوجه شوي چې یو شمېر بریدونه په د ټول ټاکنو په خپلواک کمیسیون په ادارو باندې یا کارکوونکو باندې ترسره شوي دي، ولې سره د هغې هم بیا هم افغانان په تاسو ګوري چې څوک د رای ورکوونکي په صفت باندې کار کوي، څوک د کتونکي څارونکي په صفت باندې کار کوي، څوک نومان دی، څوک هم په دې کمپاینونو کې برخه اخلي. یعنی یو دا واضح ده چې افغانان غواړي چې خپل راتلونکی د خپل رای د لارې نه تعیین کړي او دو دا حق چاته نه ورکړي چې دو د خپل دیموکراتیک حق نه بې برخه کړي، غواړي چې د خپل آیندې په جوړولو کې هغه خپله کومه ونډه چې دوی لري هغه ولوبوي. یوه د راتلونکي مسله د جوړولو ده، بل دا چې کوم هغه دیموکراتیک نهادونه چې په افغانستان کې رامنځته شوي دي دا ټول افغانانو مسؤلیت دی چې په دې ټول ټاکنو کې په برخه اخیستلو سره د هغه نهادونه یا ادارې چې رامنځته شوي دي د هغو د تقویت لپاره به دا یو بل ګام وي، دا به لا نور هم تقویه کړي او دومره کسان به ګډون پکې وکړي. زموږ تمه ده چې تیر ټول ټاکنو نه به ښه او تاسو ویلي دي چې موږ په دې ټول ټاکنو باندې څارنه نه کوو، د عبد السلام کې چې تاسو په تیرو ټاکنو باندې څارنه کوله، دا فکر کوئ چې د ټاکنو پروسې سره تاسو مرسته ده او که څارنه ونه کوي دا به فکر نه کوئ چې یو خلا به رامنځته کړي؟ ګورې خپله د څارنې او د کتنې د نظارت مسله په ټول ټاکنو کې د ټول ټاکنو د اعتبار دپاره د ټول ټاکنو د په ټول ټاکنو کې د درغلیو د مخنیوي دپاره د هغه ناوړه کړنو د معلوماتو دپاره یو ډېر اساسي او بنسټیز نقش لري. ولې په دې کې د څارنې اساسي دنده د افغان کورني کتونکو په اړه باندې ده. یعنی موږ اوریدلی دي چې تقریبا د 10,000 شاوخوا کورني څارونکو ځانونه ثبت نام کړي دي، د پخوا کې تقریبا مخکې یوازې کورني ناظرین دي چې غواړي د دې بهیر نه نظارت ترسره کړي. د پخوا کې خپله تقریبا ما مخکې هم ویل د 2.5 لک شاوخوا
وګړو د کمیسیون نه اعتبارنامې ترلاسه کړي چې د پټ په عمومي ډول باندې د بهیر نه څارنه او کتنه وکړي. دو نقش ډېر اساسي ده. تر کوم ځای پورې چې زموږ نقش پورې اړه لري، مخکې هم ویلي چې موږ د دې پروسې نه نظارت او څار او کتنه ځکه نه کوو چې موږ خپله د دې بهیر برخه یو، یعنی موږ د دې بهیر نه ملاتړ کوو. تاسو نشئ کولای چې هم خپل ملاتړ وکړي، بیا د خپل کار په اړه باندې وروسته بیا قضاوت وکړي چې دا ښه و که ښه نه و. یعنی د دې لپاره چې تاسو د ټول ټاکنو د کیفیت او د اعتبار او د دې لپاره چې د خلکو حضور په دې کې څه د څارنو د مستقل او څارونکو او کتونکو دنده ډېره واضح ده. یو څه بل هم دي چې یو شمېر اندېښنې موجودې وي چې بهرني څارونکي به په دې کې نه نړیوال ولې زموږ معلومات دا ښیي چې یو شمېر ډلې شته چې اوس هم د ټول ټاکنو نه به څارنه ترسره کړي. زموږ د معلومات په اساس باندې صرف یو ادارې خپل د فعلن دپاره خپل کتونکي د افغانستان نه ایستلي دي، ولې بیا هم به د بهیر نه به څار ترسره کوي. او څومره مهم ګڼئ د بهرنیانو څارنه یا د بهرني نظرونو شتون؟ ځکه په نړیواله کچه باندې که موږ غواړو ټاکنو ته مشروعیت ورکړو، دغه څارونکي باید ووایي چې ټاکنې سمې ترسره شولې. تاسو هم د دې بهیر ملاتړ کوئ او یا هم له دغه نړیوالو سره؟ اوس مثلا ډیموکراسي انټرنیشنل ویلي دي چې موږ به خپل څارونکي له افغانستان، ځکه یو څارونکی په سرینا هوټل کې ووژل شو. تاسو څومره له دغو څارونکو سره غږېدلي یاستئ چې په افغانستان په ټول ټاکنو باندې نظارت وکړي او څارنه ترې وکړي؟ ګور به مخکې عمل د دې دندې اصلي مسؤولین چې دی خپل کورنۍ څارونکي دی په افغانستان کې سیده چې د نړیوالو ناظرین کولای شي چې یو څوته دی یو نړیوال اړخمه د تنظر واچي، یا کوم کارپوهنه چې هغه د نړیوالو انتخاباتونو لري او یا تجربه ډیر دي، ممکن هغه کولای شي په دې برخه کې یو څه زیات کړي. ولی کو تاسو چیرې د هغه ولې دا هو پیس ډول نشي کولای چې د افغان د افغانانو سره چې په یعنی په کور کې دننه په داخل د افغانستان کې د دې ټول ټاکنو نه کتنه تر سره کوي، دا غو سره نه د شمیر د نظر نه د لاسرسۍ د نظر نه د پوښښ نه چې د تونه ساحه تر پوښلنجي په هیڅ ډول دوه سره سیالي نشي کولای. نو ځکه هغه اساسي دنده په دې کې خپل کورنۍ څارونکو په اړه صحیح یو اوس د ملګرو ملتونو خاص استازي یانکوویچ په خپل خبرو کې یوه مسلې ته اشاره وکړه چې امنیتي ستونزې اوس هم شتون لري، خدای په امنیتي ځواکونو باندې ډاډ لري چې وبش کولای شي ټاکنې په سمه ترسره کړي. تاسو له تیرو ټاکنو هم تجربه لرئ، کومې ستونزې به یې په دې ټاکنو کې تیرو ټاکنو ته په کتو سره چې د افغانستان دغه ټاکنې چیلنج کولای شي؟ ورې ما په شروع کې هم ویل چې خپل د امنیت مسله یو غټه ننګونه په دې ټول ټاکنو کې وي، یو واقعي ننګونه ده په دې ټول ټاکنو کې. ولې د افغان امنیتي ځواکونو سره د دې چې دا ننګونې نه، یعنی یوازې امنیت ننګونه ده که نور ننګونې هم شته د ټاکنو په وړاندې باندې؟ ګورې ستونزې د تاسو په ټول ټاکنو کې ډېرې برخې لري. مثلا موږ د خلکو نه د درغلیو په اړه باندې هم اندېښنې اورېدلې دي، مثلا د امنیت په اړه باندې هم اورېدلې دي. مثلا په یو شمېر ځایونو کې ښځو هم مثلا ښځې تعدید شوي چې ونه شي کولی، حتی نران تعدید شوي دي چې ځان دپاره کمپاین نه دی. یعنی ستونزو دغه ډېر دی، ولې اساسي مسله خپله د امنیت مسله ده چې خلک دا ډاډ ولري چې یعنی موږ کولی شو چې رای ورکول دپاره ورشو او کم مرکز ته چې موږ ځو هغه خوندي ده. او دا توان خپل امنیتی ځواکونه د ځان نه مخکې هم ویل چې دا یې خودلې ده، یعنی دا توانایی لري چې وکولای شي په ټول د ټول ټاکنو د عمومي بهیر امنیت وساتي او خلک وکولای شي چې رای ورکړي. خلکو هم د اوازې په مخ کې هم ویل خودلې ده چې سره د دې چې سوندې دي په امنیتی برخه کې، ولی هغه دا تصمیم لري غواړي چې په خپل آینده کې خپل تصمیم ونیسي د خپل آینده په اړه باندې، او غواړي چې د نه یوازې د ځان او د کورنۍ لپاره بلکې د خپل اولادونو لپاره راتلونکی د همدې رای ورکول لارې جوړ کړي. صحیح ده. د امنیت را بعد دویمه مسله تاسو درغلي ورته اشاره وکړه،
تیرو ټاکنو کې چې هم ستونزې ایجاد شولې ویل کېدل چې درغلې شوې دي او درغلې صورت نیولې ده، اوس په دغو ټاکنو کې د حکومتي مداخلې څومره شونتیا لیدل کېږي او یا هم درغلیو کچه به څومره راټیټوي په دې ټاکنو کې؟ د دې په خوا کې چې د تخنیکی تیاری په برخه کې خواله راغله د کمیسیون د دوه کمیسیون لخوا، په دې کې هم خواله لیدل شوی دی چې د تقلب کوچیر کیږي چې هغه یعنی وی پیژني او مخنیوي ولوکي. څه چې موږ غواړو وینو هغه دا ده چې تیر ځل مثلا تقلب وشو ولې تقلبي رای شوې هغه وپېژندل شولې او د دغه نه وویستل شولې، د هغه مجموعي رقم نه وویستل شوې. نو تمه دا ده چې دا ځل رای مخکې د دې نه چې تقلب وشي باید مخکې ونیول شي. او په دې کې ما د یو خانه ویل چې خپله د هغه میکانیزمونه چې خپله د ټول ټاکنو خپلواک کمیسیون په ځای په ځای کړي، د یو هغه مخنیوی کې بل د درغلیو د مخنیوي لپاره نه یوازې کمیسیون د پخوا کې خپله سیاسي مشران په افغانستان کې کاندیدان او د هغو طرفداران دا وظیفه هم په غاړه باندې لري. مثلا کاندیدان باید خپلو طرفداران ته دا ووایي چې کومې درغلیو چې تاسو زموږ په نامه باندې کوئ دا زموږ دپاره د منلو وړ نه دي، ولې چې دا درغلی چې تاسو کوئ ستاسو درغلی زموږ مشروعیت در سوال لاندې راوړي. او د درغلی په عمومي ډول باندې هیڅ کوم ښه نهکهمه ستراتیژي ده او نه د هیچ چا دپاره مفیده تمامیږي. نو او ځکه کاندیدان هم باید د ده په خوا کې یوه خبره بله هم باید په پام کې ولري چې کله چې ټول ټاکنو پای د اعلانېږي یقینا چې یو تن به په ده کې ګټون کوي او زموږ تمه دا ده چې پاتې کاندیدان د دې ګټون کې سره یو ځای د افغانستان د راتلونکي لپاره یعنی د پایلو د نه منلو ویره هم شته چې ځین کاندیدان د پایلې ونه مني. ګورې پایلې به حتماً یو شمېر کاندیدان ناامیده کوي، د هغو طرفداران به ناامیده کوي، ولې چې ما مخکې هم ویلې چې په بالاخره په لاسو یا یولس نفرو کې به یو تن ګټون کوي، ټول خو نشي ګټلی، ولې هغه د ده دپاره چې د افغانستان ملي یووالی د افغانستان د سوکالۍ دپاره کار وشي د افغانستان د راتلونکي دپاره کار وشي، ښه به دا وي چې ټول کاندیدان سره یو ځای د افغانستان د راتلونکي دپاره د هغه چا سره چې ګټونکی دی او د رایو د لارې ګټونکی شوی دی د هغه سره یعنی دا ویره خو هم په خپل ځای ده چې شاید پایلې ځینې کاندیدان ونه مني. ګورې ما مخکې هم وویل چې وخت چې تاسو په ټول ټاکنو کې برخه اخلئ دته هم باید چمتو اوسئ چې یا یې ګټئ یا یې بایلئ، او د نه ګټلو یعنی وخت چې تاسو نه ګټئ دا په دې معنی نه ده چې حتما درغلي شوې ده. وخت چې څوک یې ګټي د رایو د یعنی د خلکو د واقعي رایو د تاریخ نه ګټي نور کاندیدان باید هغه سره یو ځای. یو عمومي تشویش چې فکر کوم چې د خبرونې په وروستیو شیبو کې مې یو له خلکو سره انګېرنه دا ده چې ګواکې په یو ډول نه په یو ډول بهرنیان دي چې ولسمشر ټاکي، ولسمشر په ټاکلو کې هغه ډېر رول لري. د تاسو وینا چې د ملګرو ملتونو په دفتر کې کار کوئ افغانانو ته څه ده چې رښتیا هم بهرنیان د ولسمشر په ټاکلو کې رول لري او کولای شي چې د ولسمشر وټاکي او که دا د رایې دي چې بالاخره یو څوک ولسمشر په توګه باندې ټاکي؟ دقیقا دا د خلکو رای دی، دا زمنګ غوښتنه او ټینګار او پافشاری ټول افغانانو ته دا چې ټول نارینه او ښځینه ته ټول هغه افغانانو ته چې خپل قانوني سنې د رای لپاره ورکول لپاره پوره کړی دی چې دا ستاسو راتلونکی دی، دا رای ورکول ستاسو حق دی، آینده هم ستاسو ده، د دې لپاره چې خپل آینده جوړه کړئ تاسو پکې برخه واخلئ او خپل آینده د خپل رای او د تاریخ نه انتخاب کړئ. هیڅوک بل هیڅوک تاسو آینده نه جوړوي او نه خارجیان نه بهرنیان هیڅوک هم په دې بهیر کې نه مداخله کوي او نه د مداخلې کوم تصمیم لري. نو ځکه د دې فرصت ده چې یو ورځ وروسته به د شنبې په ورځ د خیال سره دا ټول ټاکنې پیلېږي، ټول افغانان باید هغه افغانان چې
د رای ورکولو سنې پوره کړی دی، وردی شي او د خپل رای او د تاریخ نه د خپل راتلونکی. او که درغلیو ویره یي نو بیا فکر نه کوئ چې ولس هم باید د خپل رای نه نظارت وکړي او نه پرېنږدي چې درغلی شو؟ که درغلۍ موجودې وي بیا تاسو د هغه دپاره خپله منظم میکانیزم په خپله د ټول ټاکنو په چوکاټ کې لري چې هغه د ټول ټاکنو شکایتونو کمیسیون دی او د هغې قانوني لارې چې دي د هغه لارې نه باید مخکې ولاړ شي. ښه، ډېره مننه کور د بدن سرارزی صاحب چې بحث کوم راسره ګډون وکړئ. ګران دوستانو، له تاسو نه هم یوه نړۍ مننه چې تر دې دمه له موږ سره واست. زموږ دا خپرونه هم دومره وه. تاسو زموږ راتلونکی خبري سرویس هم مه هېروئ. تر بیا مو الامل شو.